24 घंटों के 1 लाख बीट्स कई 24 आवर्स की 1 लाख बीट्स कई कदी दी इंसान 100 کال عمر ده 100 کال بر ازلت رضا کوي کله انسان 50 کال عمر ده 50 کال بر ازلت بیټس کوي مسلسل په حرکت کې کله انسان 80 کال او کله انسان 100 کال او کله انسان 200 کال عمر ده د پیدایش نو اخله تر د مرګ پورې د انسان د ازلت مسلسل لګیا دي او بیټس کوي حرکت کوي دا آرام نه کوي دا د مکیږي نه دا ستړی کېږي نه که دا انسان ناست دی حرکت کوي دا زړی که دا انسان ولاړ دی که دا انسان ملاست دی که دا انسان اوده دی او که ویښ دی خو د پیدایش نه واخله تر د مرګه پورې د دې انسان دا زړه مسلسل په حرکت کې مسلسل په حرکت کې بلکل ستړی کېږي نه دمه نه کوي آرام نه کوي دا نه وایي چې دا انسان اوس په دې ټیم کې اوده دی لہذا د زړه بیټس ته ضرورت نشته دی زه به ورته لږ آرام وکړم دا زړه په 24 घंटों کې 10,000 لیټر وینه زموږ د وجود کې سپلای کوي 10,000 لیټر بلډ زموږ د ټول وجود ته دا صرف په 24 घंटों کې سپلای کوي په 24 घंटों کې 1 लाख بیټس کوي 10,000 لیټر وینه زموږ د ټول وجود ته سپلای کوي د څه په ذریعه باندې د وینز په ذریعه باندې وینز اوس دا رګونه زموږ په دې وجود کې څومره رګونه دي د یو انسان ټوټل رګونه که دا موږ بالکل سیده خوارو دا به 1 लाख کیلومتر ځای ونیسي 1 लाख کیلومتر د دنیا دا سر او هغه سر دومره ځای به دا ونیسي د دې رګونو په ذریعه باندې دا زموږ زړه په 24 घंटों کې 10,000 لیټر د ټول وجود ته ورکوي او مسلسل په حرکت کې تاسو ته ما ویل یوه ورځ نه 2 ورځې نه هفته نه میاشت نه کال نه کلونه څومره چې د انسان عمر دی د پیدایش نه واله تر مرګه پورې څومره یو عجیبه نظام دی دومره په ښایسته طریقه باندې دومره په بهترینه طریقه باندې دا د پیدایش نه واله تر مرګه پورې مسلسل په کار کې لګیا دی او خپل کار په بهترینه طریقه باندې کوي آیا دا په خپله ډیزاین شوی دی که نه دا چا جوړ کړی دویم اگزامپل به زه تاسو ته درکړم د کیډنیز ګردې زموږ په وجود کې دا ګردې په 24 घंटों کې 24 آورز کې 25 ځل ډایلاسیس کوي ډایالیسیس په هسپتال کې په مارکیټ کې د یو ډایلایسیس قیمت چې دی دا د 3,000 پاکستاني روپو نه والا تر د 5,000 پاکستاني روپو پورې قیمت او دا کیډنیز زموږ په وجود کې په 24 घंटों کې 25 ځل ډایلاسیس کوي مطلب دا چې دا زموږ ګردې موږ لا روزانه په 24 घंटों کې د 1 लाख روپو کار بالکل فری کوي د هسپتال نه بغیر د سرجري نه بغیر د تکلیف او د درد نه بغیر د وخت د ضایع کولو نه بغیر څومره قیمتي کار کوي فری مکمل فری په مفت کې آیا دا خود به خود کېږي که نه د دې شاته څوک شته دی چې دا هر څه کنټرول کړي دا هر څه جوړ کړي دا هر څه ډیزاین کړي دا هر څه دومره په بهترینه طریقه باندې چلی یو بل اگزامپل زه تاسو ته درکوم یو بل مثال هغه دی لنګس پیپړې زموږ په دې وجود کې چې دا لنګس دي دا پیپړې دي دا په 24 घंटों کې په 24 آورز کې دا 23,000 ځل انسپایریشن او ایکسپایریشن کوي په 24 घंटों کې دا 23,000 ځل ساه اخلي او ساه وباسي 23,000 ځل په ساه کې اکسیجن اخلي او 23,000 ځل کاربن ډای اکساید وباسي صرف په 24 घंटों کې 23,000 ځل په یو ځل ساه اخیستل کې زموږ ټول وجود کې ټول سیلز ته ټولو خلیو ته اکسیجن رسوي زموږ په وجود کې د ساینسدانانو د وینا مطابق 30 ټریلیون سیلز دي 30 ټریلیون سیلز دي خلیې دي اوس 30 ټریلیون څومره دي په اسان حساب کې زه تاسو ته وایم په 1 ټریلیون کې 1,000 بیلیون دي 30 ټریلیون به څومره شي مطلب دا چې 30,000 ټریلیون اوس په دې به هم تاسو پوه نه شئ دا انتهایي ډېر زیات غټ حساب دی دا د زرونو او دا د لکونو او دا د کروړونو د اربونو حساب نه دی دا انتهایي ډېر زیات غټ حساب دی او د دې حساب د پوه کولو دپاره ساینسدانان یو مثال ورکوي چې د انګلینډ په شانته 30 ملکونه موږ وایو که نه د انګلینډ په شانته 30 ملک دا ټول موږ د ونو نه ډک او په هره ونه کې 10,000 پاڼې موجود دي 30 ملکونه د انګلینډ په شان او دا ټول ملکونه د ونو نه ډک کا او په هر ونه کې 10,000 پاڼې کا نو دا برابر دي د 30 ټریلیون دا ساینسدانان د پوهې لپاره یو مثال ورکوي نو زموږ په دې وجود کې دغومره سیلز موجود دي خلیې موجود او کله چې زموږ دا لنګس دا پیپړې موږ ساه واخلو اکسیجن واخلو نو په دې یو ځل ساه اخیستلو کې د 30 ټریلیون سیلز ته اکسیجن ورسي او بیا په دې کې یو سیل چې دی که نه دا ځان له یو فیکټري ده ځان له په خپله خوراک تیار دا ځان له یو لویه کارخانه ده
د هر یو سیل ته په ساه اخیستلو کې دا لنګز اکسیجن ورسوي. دا څوک کوي؟ انسان حیران شي دا څوک کوي؟ دا هر څه آیا خود به خود شوي دي؟ آیا دا په خپله پیدا شوي دي که نه د دې شاته څوک شته؟ د دې شاته څه قوت شته؟ د انسان عقلمند انسان په سوچ وکړي نو هغه به چېرته هم دا خبره ولیکي چې دا خود به خود د هر څه یو اتفاقي طور د هر څه پیدا شوي دي، د هر څه داسې ښایسته ښایسته په خپله ډیزاین شوي دي، چا جوړ کړي نه دي او په خپله دومره بهترینه طریقه باندې کار کوي. یو عقلمند سړی به چېرته هم دا خبره ولیکي. د عقلمند انسان نه ته تپوس وکړه چې دا هر څه کېږي آیا دا خود په خود شوي؟ هغه به وایي چې نه، د دې شاته څوک شته، د دې شاته انتهایي ذهینه څوک شته، د دې شاته یو قوت، یو طاقت، یو فورس شته، یو سوپر پاور کنټرولینګ اتھارټي داسې څوک شته دی چې دا هر څه جوړ کړي دي او دا هر څه دومره په بهترینه طریقه باندې چلوي. عقلمند انسان به دا خبره کوي. زه تاسو ته یو وړوکی شان مثال درکوم. دا مارکر دی، دا ما دلته په دې سټیج باندې کېښود. اوس آیا داسې کېدلی شي چې دا مارکر ما په سټیج باندې کېښودو دا په خپله راشي سر ته لرې شي او په بورډ باندې لیکل شروع نشي کېدلی. زه به ورځم دا مارکر به راخلم د دې نه به دا سر کولاوم، زه به پرې لیکل شروع کوم، زه به لیکل کوم، په خپله دا نشي کېدلی. دا انتهایي ډېر زیات وړوکی مثال دی. دا خو ډېرې غټې خبرې دي چې زموږ په دې وجود کې دا کمې کارنامې کېږي که نه، دا کوم سیسټم چې ډیزاین شوی دی او دا په کومه طریقه باندې چې کار کوي که نه، دا ډېر کمپلیکس نظام دی، ډېر کمپلیکس سیسټم دی. آیا دا خود په خود کېدلی شي؟ یا مثال زه ووایم چې هغه دی هلکه هغه دی په خپله ربړ جوړېږي، ټیر جوړ شو، اوسپنه په خپله جوړېږي هغه دی او یو ځای کېږي او انجن ترې جوړ شو، دننه پکې ځای وشو او داسې ټیر جوړ شو، داسې توله جوړه شو، داسې پرې لګۍ تیاره شوله او موټرسایکل جوړ شو په خپله. هېڅ څه شی نه و موټرسایکل جوړ شو. دا امکان نه لري، دا کېدلی نه شي. نو چې یو موټرسایکل د نش نه نشي شتون کېدلی، نشي جوړېدلی، چې یو شی نشته دی او په خپله دی یو شی راځي جوړېږي او بل شی دی لګي، بل شی دی لګي او یو موټرسایکل دی جوړ شي، چې دا نشي کېدلی. دا دومره غټ نظام، دا دومره غټ سیسټم زموږ په دې وجود کې آیا دا خود په خود جوړ شوی؟ آیا دا د عقلمندو خبرې دي چې دا په خپله ډیزاین شوی دی او په خپله جوړېږي؟ دا دومره کار زموږ په دې وجود کې دننه روان دی. زه یو بل اګزامپل تاسو له درکوم. بل اګزامپل زه به تاسو له درکوم د آی، زموږ سترګه آی. دا زموږ سترګه چې ده که نه آی، دا په 24 ګنټو کې 15,000 ځل بلینکینګ کوي. بلینکینګ مطلب دا دی چې دا زموږ سترګه په 24 ګنټو کې 15,000 ځل بندېږي او کولاویږي. دا په 24 ګنټو کې 15,000 ځل بلینکینګ کوي، بندېږي او کولاویږي او انتهایي نازک ارګن. که 15,000 ځل ما په 24 ګنټو کې دا خپل لاس نه وي، دا ډېر سخت لاس هم دي، خو که دا سخت لاس ما 15,000 ځل داسې په یو بل پسې راښکم، کېدی شي چې د دې نه زه پوټکي واړم 15,000 ځل. دا سخت لاس، خو دا سترګې چې دي دا انتهایي نازک ارګن او دا په 24 ګنټو کې 15,000 ځل بلینکینګ کوي، بندېږي هم کولی، خو دې ته تکلیف نه راځي، دا زخمي کېږي، دا درد نه کوي. دا چا چې دا سترګه ډیزاین کړې ده نو په دې کې هغه یو لیکویډ پیدا کړي، اوبې پکې پیدا کړي. هغه اوبو کار دا دی چې دا سترګه د تکلیف نه، د زخم نه، د درد نه بچ کوي. هغه لیکویډ په داسې اپټیمم مقدار کې، په داسې مناسب مقدار کې په دې سترګه کې جوړېږي چې نه ډېرېږي او نه کمیږي. که کمیږي خو دا سترګه به بیا د پټولو او کولاولو سره درد کوي، زخمي کېږي، او که سیوا کېږي دغه اوبو نو دا بیا د اوښکو په شکل کې بهر ته راوځي. دومره په مناسب مقدار کې پکې دغه لیکویډ پیدا کوي. آیا دا خود به خود دا سترګه داسې جوړه شوې ده او داسې کار کوي؟ په دې خو به خبرې نه کوو چې په دې سترګه کې دا کومې کیمرې ډیزاین شوي دي، دا کومې کیمرې لګېدلې دي، دا کومې کیمرې دا په څومره لږ وخت کې تصویر جوړوي. په دې به بیا چېرته خبرې وکړو. آیا دا سترګه د دې دا کار دا خود به خود دا په خپله پیدا شوي، دا چا پیدا کړي نه دي، دا کار په خپله کوي. عقلمند سړی دی په دې باندې سوچ. د دې نه وروسته یو بل اګزامپل مثال زه تاسو ته درکوم، هغه دی برین. دا زموږ دماغ چې دي که نه، دماغ په دې دماغو کې 10 ارب سیلز دي، 10 ارب سیلز، 10 ارب خلیې دي په دې زموږ دماغو کې. وایي دماغ په دې دماغو کې 10 ارب خلیې پیدا شي. په دې دماغ کې 100 ټریلیون کنیکشنز دي، 100 ټریلیون کنیکشنز دي په دې کې. اوس دا 100 ټریلیون کنیکشن چې په دې دماغو کې دي، په دې وړوکي دماغو کې 100 ټریلیون کنیکشن. دا 100 ټریلیون څومره دي؟ تاسو ته ما وختي خبره وکړله چې د انګلینډ په شانته
30 ملکونه شي او دغه 30 ملکونه د انګلند په شان ټول د ونو نه ډک کړي او په هره ونه کې 10,000 پاڼې موجود دي، دغه فګر د دې برابر. نو زموږ په دې دماغ کې همدغه عمره 100 ټریلیون کنیکشنز او دا هر یو کنیکشن انتهایی ډېر زیات قیمتي دی. که په دې کنیکشن کې چاته یو کنیکشن هم خراب شو نو د انسان په وجود کې به خامخا څه خرابي به راځي. یا به یې د سترګو نظر کار پرېږدي، یا به یې غوږونه کار پرېږدي، یا به یې پوزه کار پرېږدي، یا به یې ژبه کار پرېږدي، یا به یې دماغ کار پرېږدي، یا به نور وجود کې څه مسله خامخا. دا 100 ټریلیون کنیکشن انتهایی ډېر زیات قیمتي کنیکشنز. که یو کنیکشن هم پکې خراب شو نو په وجود کې به خامخا څه فرق راځي. اوس دا چا جوړ کړي؟ دا د یو هوښیار یو عقلمند انسان نه تپوس کوي دا چا جوړ کړي؟ هغه به چېرته هم تا ته دا ونه وایي چې دا خود به خود په خپله جوړ شوي دي. که دا خبره څوک کوي چې دا خود به خود جوړ شوي په خپله جوړ شوي دي نو د دې انسان په دې کنیکشن کې فرق شته. د دې دا تار کټ دی، د دې دا تار نه د ده دا پوره کنیکشن فیل دی چې د دومره هر څه ته وایي چې دا په خپله جوړ شوي، یقینا چې د دې تار بیا کټ د دې په کنیکشن کې فرق راغلی دی. دا خود به خود نشي کېدلی، د دې شاته خامخا څوک شته. په دې برین کې په دې دماغو کې په یو منټ کې 10 لاک چین ریاکشن کېږي. په یو منټ کې 10 لاک چین ریاکشن زموږ په دې دماغو کې په یو منټ کې 10 لاک چین ریاکشن. اوس دا خود په خود کېږي، دا په خپله پیدا شوي، دا دومره کمپلیکس ارګن، دا دومره کمپلیکس یو څیز چې پیدا شوی دی، آیا دا په خپله پیدا شوی دی؟ دې شاته هېڅ نشته چې دا دومره کمپلیکس، دا دومره غټ کار په دې کې کېږي او دا خود په خود په خپله جوړ شوي او هر څه دومره برابر لګېدلي، مزېدار لګېدلي دي. آیا د دې شاته څوک نشته؟ دا چا جوړ کړي نه دي؟ عقلمند سړی به وایي چې د دې شاته څوک شته. دا چا جوړ کړي دي؟ دا دومره قیمتي څیزونه چې دا دومره په ښایسته طریقې سره کار کوي، په بهترینه طریقې سره کار کوي، د دې شاته څوک شته؟ د دې شاته څه طاقت شته؟ د دې شاته څه قوت شته؟ د دې شاته څوک شته؟ څه دماغ شته؟ څه انټیلیجنټ څوک شته؟ ذهینه څوک شته؟ د دې شاته څوک کنټرولینګ اتارټي شته چې دا هر څه کنټرول کوي؟ څوک شته د دې شاته؟ خو چې څوک وایي نشته نو د هغه په دې حصه کې فرق دی، په دې برین کې د هغه فرق دی، د هغه په کنیکشنو کې څه فرق شته. یعنې یو عقلمند سړی چېرته هم دا خبره نشي کولی چې دا هر څه په خپله کېږي. د دې نه وروسته بل اګزامپل چې دی هغه دی ریپروډکشن. د سپرم په یو قطره کې 1 کروڑ 10 لاک سیلز دي، خلیې موجود دي، او دا 1 کروڑ 10 لاک خلیې چې دي په دې کې هر یوه خلیه د دې قابل ده چې دا بچي جوړ کړي په خېټه کې. اوس 1 کروڑ 10 لاک خلیې بچي نه جوړوي، په دې کې جوړېږي یا 1 یا 2 یا 3 په دې تعداد کې. که چېرته په دې خېټه کې دننه دا 1 کروڑ 10 لاک بچي جوړېدلی څومره مشکل به وي، خو جوړېږي یا 1 یا 2 یا 3. او دغه سپرم په دې یو سیل کې، په دې یو خلیه کې د انسان نوک شته، ویښته پکې شته، هډوکي پکې شته، غوښه پکې شته، پوره انسان په دې کې دننه پروت دی. دا 1 کروڑ 10 لاک خلیې چې دي د سیلز دا چې کله ګیډې ته دننه شي او په دې کې دننه دا یوټرس ته بیا ځان رسوي، په یوټرس کې بیا دا د ایګ سره ملاویږي، د انډې سره، او بیا هلته فرټلایزیشن پروسس شروع کېږي او بیا د هغه نه پریګننسي کېږي. دا یو اوږد ټاپک دی، یو غټ ټاپک دی، یو غټه موضوع ده، دا ځان له یو دنیا ده چې دا د څومره مشکل مرحلو نه تېرېږي او دا فرټلایزیشن هلته سټارټ کېږي او د دې نه پریګننسي جوړېږي او بیا د هغه نه ماشوم جوړېږي. دا ځان له یو غټه دنیا ټاپک دی، په دې باندې به چېرته بیا آیا دا هر څه خود کېږي؟ دا په خپله کېږي. دا دومره قیمتي انسان چې ډیزاین شوی او دومره په ښایسته طریقې باندې دا خپل کار کوي، هر اندام په بهترینه طریقه باندې کار کوي، آیا دا خود په خود ډیزاین شوی؟ آیا د دې شاته څوک نشته؟ عقلمند سړی دی په دې باندې سوچ. 5م مثال زموږ دا نوکان نیلز، دې ته سوچ وکړه، یار د غوښې نه دومره سخت نوکان راخېږي، د غوښې نه دومره ویښتان راخېږي، په غوښه د پاسه په څرمن کې ویښتان راخېږي، یار د دې غوښې نه په دې خوله کې دننه دا غاښ راخېږي سخت، د دې ژبې نه تېر چاپېره نازکه ژبه ده او تېر چاپېره کې دا سخت غاښونه راخېږي. دا زموږ ویښتان او دا زموږ نوکان غټ شي موږ یې کټ درد نه کوي، خو دا زموږ غاښ چې دي که نه غاښ دا د یو لیمیټه پورې د یو حده پورې غټ شي، بیا په ځي باندې ودرېږي، بیا نور نه غټي. که چېرته دا غاښ غټېدلی او دا موږ هره هفته کټ کولی
دا موږ ریبلې حرکولې بیا به څومره تکلیف دې ته چېرته تا سوچ کړی وایي دا څومره کائنات چې دي څومره انسانان چې دي دا پخپله جوړ شوي اتفاقي طور پیدا شوي دي د دې شاته څوک نشته الله نشته دا پخپله بس اتفاقي طور پیدا شوي دي نو عقلمند سړی دی په دې سوچ وکړي آیا دا پاسبل ده دا دومره کمپلیکس سیستم صرف د انسان د یو څو مثالونه ما تاسو ته درکړي دا کائنات ډېر غټ دی په دې کې ډېر زیات بې شماره دلایل دي د عقل والاو دپاره انتهایي ډېر زیات بې شماره دلایل دي په دې کائناتو کې الله تعالی وایي تاسو زما دې کائنات ته وګورئ دا کائنات ما څنګه ډیزاین کړي دې ځمکې ته وګورئ دې لمر ته وګورئ دې ورځو شپې ته وګورئ چې دا سبا شي او دا بېګا شي دې رڼا او دې تیارې ته وګورئ دې ځمکو ته وګورئ دې غرونو ته وګورئ الله تعالی وایي تاسو دې اوښانو ته وګورئ چې دا ما څنګه پیدا کړي یقینا چې په دې کائناتو کې د عقل والاو دپاره بې شماره دلایل خو د عقل والاو دپاره د چا چې دا کار کوي دا برین د هغوی دپاره بې شماره دلایل او د چا چې دا کیسه کار نه کوي د دماغ ده نو هغه بیا وایي دا دومره غټ کائنات او دا ټول انسانان خود په خود پیدا شوي دا په خپله پیدا شوي دا چا ډیزاین کړي دي د دې شاته څوک نشته خو عقلمند سړی وایي چې دا هر څه دومره په ښایسته طریقه باندې چلیږي د دې شاته خامخا څوک شته د دې شاته خامخا څوک د دنیا او د انسان چې ډیزاین کړی د دې شاته خامخا څوک ډیزاینر شته څوک کریټر شته څوک خالق شته څوک قوت څه طاقت شته څوک ذات شته دی چې دا هر څه جوړ کړي او دا هر څه کنټرول کوي دومره په بهترینه طریقه باندې دا دومره غټ غټ ګلیکسیز دا اسمانونه دا ځمکې دا غرونه دا هواګانې دا سمندرونه دا سیارې دا شپه ورځ دا هر څه چې دي دا څوک کنټرول کوي د دې شاته څوک شته او هغه ته ویلی کېږي الله دا یو ذات شته د دې شاته یو سوپر پاور کنټرولینګ اتھارټي چې څوک ده هغه دا ذات دی الله چې هغه دا هر څه پیدا کوي او دا هر څه چلوي اوس که یو سړی د هغه د عقل بالکل کار پرېږدي هغه وایي چې نه دا دومره هر څه په ښایسته طریقې باندې روان دي د دې شاته هېڅوک هم نشته دا په خپله پیدا شوي او په خپله دا هر څه روان دي چې یو سړی وایي چې دا هر څه په خپله پیدا شوي دي د دې سړي نه زما یو کوېسچن دی یو تپوس یو سوال چې الله نشته بیا زما کوېسچن دا دی چې دا هر څه چا پیدا کړي دا کائنات دا انسان دا هر څه چا پیدا کړي ځکه چې یو پیدا یو څوک خو به یو پیدا کوونکی خو به خامخا په خپله خو ساینس دا خبره کوي چې یو شی نشته نو د نشت نه څه شی شته کېدلی نشي په دې کې یو څه نشته دی اوس په خپله خود به خو جوړېږي او روان شي او جوړ شي او غټ شي ساینس وایي چې دا نشي کېدی د نتنګ نه سمتنګ نشي جوړېدلی نو بیا دا دومره غټ کائنات او د انسانان دا چا پیدا زما دا یو کوېسچن دا یو سوال